هغه زنانه چې په دنیا کې په د جنت زیره شوی دی. راځي دا بیان سره مختصر ووري. دیکھ یہ واقعہ پس یہ بخاری سے مسلم کی دا واقعہ دا عطا ابن ابی رباح رحمه اللہ وی عطا ابن ابی رباح دا ولو امام تیر شوئے تابعی دے او دے دا امام ابو حنیف رحمه اللہ استاز دے عطا ابن ابی رباح وی وی قال لی ابن عباس رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عباس ما تدا خبر اکلا تاتوی یو زنانا و نخیم چی آقا جنتی زنانه ده جنت تبزی او ده عجیبه ده چی دنیا کی گرزی او معلوم خبره ده چی ده خزسه ده ده با جنت تزی ده دیر عجیبه ده اسلا با دنیا کی گرزی او ده باره که ده معلومی چی ده با جنت تزی ایمه او توی بلا وری نده خو هر سلی ده ارمان که چی دیس انسان موری ده ایمه توی چی هذه المرأة السوداء ده طور خزه چی روانه ده خزه تیره ده باتی دغ طور خزه چی روانه ده نو ده جنته ده سنگ اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ده یو پیر راگلی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی چی اید اللہ پیغمبر پا ما بندی میرگی بیماری ده او زب بیوشه کیه گم وإني أتكشف أو شيء ذكر ده حالات ربان ديراشي أو ده غوطر ربان ديراشي نبياز بزان نبوي غمانو كلمي بدنو مخكارش نو ده الله ده پارا الله نزما ده پارا دعاو وارا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي إن شئت صبرت ولكي الجنة اس دو اختیار دي كسبر كي الله بدل جنت تركي دي ده پارا ميدا حدیث وي كسبر كي اللہ با جنت ترکی و ان شئتی دعوت اللہ ان یعافیک او کوئی چی نا روغ صحت وارا ما زب اللہ تبیم اللہ با روغ صحت ترکی سناشنا خلکو ناغ زنانوی غلی شوالک سات لبی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توکتوی اصبر صبر وک ادی جنت بکار چی او سکر گورا دا نیکانو خلقو دا سیرت چی روالی دا پوخانو نو باسو پا کی دا خبر کردی دا وی زمانگ دا جون خوگی و رزی آگوی پا کم و رزگی چی پا منگ سخت دا وز دا عجیبه دا دا جون خوگی و رزی کمی وی دی سخت والا سنگا زکر چی دی پا دی سخت کی دا محسوسی چی پا دی اللہ مالا جنت را کئی نو پا دی سر دی پا دی سخت کیم خون محسوسی او خون و تمیلاوی زمانگ پشان نو چی سهر ماخامی خلوازی و شکوی شکایتو نکی دعوه او تب ویچی چرتا اسمان رولی دلی دی پا دبندی او دید اسمان و دزمکی پا منز کرا گره دی او چقی دلی دی دسی لوی مصیبت پیرا گره دی کسی چی بس قرزه دی پا ما بند نو قرزه دی پا را دوم رزمک آسمانی او کری او دا شکوی که او دا شکایتو نو پر یادو نه او بس جو کیری تنیم تلی او بس جو تنخامی کمت او وڑی وڑی خبری بیرا کستی دا شکوی شکایتو نبکی وڑی وڑی خبری بیرا کستی نو دی زنانو چیزا بس صبر کو ما بیزرت او خبر رالا دیندار زنانو اولیاء اللہ کیوا و یا رسول اللہ انی اتکشف دا سیدو خو یا رسول اللہ کرا چی پا ما بین دا بیماری رایشی نزب زان نبوي قام إنه كلمة دا بدن خكارشي فدع الله ألا أتكشف بس الله تدوم رسولك جرا بدن من خكارك يجي طول بماري دي بماري دي تكليب دي سخت دي خو الله تدوم روا جي زمان دا بدن خكارك يجي نو ديرا سرغمي فدعا لها نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا غير پر دعاوخته ويا الله دا مبي پرده كوا حدیث کیا ہوا مسئلہ سوا و صبر بانی جنت ملائیو گی لکہ سنگ چی دی زنانت ملائیو شاید حوزہ کہ امام سفیان ابن عیین رحمه اللہ وی بندگانو لچی اللہ سور کلی دی گنا نو پا دی کی دا صبر نغور سنشتی وری وی بیہی دخل الجنہ زکر چی ردی دلاس دا بندگان دا اللہ جنت تتریز دعوی قیمتی واقعہ
چې یو زنانه مانی په دنیا کې د جنت زیره شي کو تاسو دا واقعي خوښ شوی نو ثواب په نیت مخکې لازمی شیر کړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.